مهربان خدای پر سپیشلی نامه د کابل نیوز نوریدونکو السلام علیکم په دې چې خو وخت ولري درن نوریدونکو ناتو ویل افغانستان سره به په ګډه او به خیل امریکا سره په ګډه د افغانستان کې د پاتې کېدو او یا نه پاتې کېدو تصمیم به په ګډه له امریکا سره نیسي. د ناتو سرمنشي یو ځل بیا پر طالبانو غږ کړی دی چې تاوتریخوالی کم کړي او د القاعده په شمول له نورو ترهګریزو بهرنیو ډلو سره دې خپلې اړیکې پرې کړي، هغه څه چې طالبان یې نه مني. د امریکا او طالبانو د هوکړې له مخې ټاکل شوی چې د راتلونکې می میاشتې تر پایه ټول امریکایي او نیټو ځواکونه له افغانستان څخه ووځي، خو د ناټو سرمنشي بیا وایي چې د وتلو دا مهلت په شرایطو پورې تړلی ده چې یو له هغو څخه له القاعده سره د طالبانو پریکون د تاوتریخوالي کمول او تر څنګ د معنا لرونکو خبرو پایل ده چې نتیجه ولري. بلا خوا بیا په افغانستان کې د نړیوالو ځواکونو قومندان سکاټ میلر هم وایي چې طالبانو له بل هر وخت څخه تاوتریخوالی ډیر کړی ده. د ژمیو موسمو په پرتله یې ویلي دي چې تیر ژمی دومره تاوتریخوالی نه و، ځکه چې په ژمي کې به طالبانو دا کار نه کوه، خو سکنی ژمی بیا طالبانو تاوتریخوالی ډیر کړی، نه دا چې کم کړی ده. د امریکایي او ناټو ځواکونو پاتې کېدل د افغان حکومت غوښتنه او نه پاتې کېدل بیا د طالبانو غوښتنه، خو اصلي پوښتنه بیا دا ده چې د نظر دغه واټن ته به د امریکا او د دوی د متحدینو ځواب څه وي او پر سولې یا د سولې پر روان بهیر او مسیر به یې اغیزې څه وي. بل لور ته بیا سیاسي کوښښونه هم پیل شوي دي چې داسې ویل کېږي چې راتلونکې اونۍ به په دوحه کې طالبان خبرو ته بیا ور وګرځي او دا خبرې به له سره پیل کړي. همداراز د افغانستان د صلح لپاره سکا د امریکا بهرنیو چارو وزارت ځانګړي استازي خلیلزاد هم داسې ویل کېږي چې کابل اسلام آباد او دوحې ته به سفرونه وکړي چې خی څه ناڅه تاثیر به ولري. دا ودې ته ورته نور مسایل به نن په بحث کې خپل درنو میلمنو هر یو ښاغلی د درس صاحب همداراز ښاغلی استاد عبدالناصر شفیق او ښاغلی محب زهیر صاحب سره به بحث ولرم. ستاسو ملتیا هم غواړم. د درس صاحب سلام، ستړي مشې ټول. د درس صاحب لومړی تاسو د ځواکونو پاتې کېدل او نه پاتې کېدل به دغه دی روان بهیر پر څرګندتیا سر تاثیر ولري او کنه په داسې حال کې چې دوه لوري افغان حکومت او طالب دواړه متفاوت نظرونه لري، یوې د پاتې کېدو هرکلی کوي او بل یې د نه پاتې کېدو. بسم الله الرحمن الرحیم. ځواک صاحب تاسو ته درنو میلمنو هغه څوک چې زما خبرې اوري ټولو ته سلامونه وړاندې کوم. زما څخه یو سوال دی چې ناټو د متحده ایالاتو سره د طالبانو د تاریخ هوکړلیک منی کیا کی نه منی؟ د ناټو خپل مشکل دی په دې معنی چې متحده ایالاتو سیستم دا امضا کړی دی. په متحده ایالاتو کې ډیر کم واقع کیږي چې د شخص موضوع موږ مطرح کو. شخص به هر نظریات لري، ولی مهمه خبره او اصل دا دی چې سیستم څه تصمیم ونیوي. هغه وخت سیستم تصمیم نیولی دی چې د ښاغلي خلیلزاد په استازیتوب د طالبانو د تاریخ سره هوکړلیک لاسلیک. په دې هوکړلیک شي راغلی دی چې امریکا پر کوټو باندې عمله نه کیږي. دلته د افغانستان خبره هیڅ مطرح نه او حالتي نوشته کړی دی چې دغه تعهدات چې طالبان لري او دا تعهدات چې متحده ایالات لري دا باید په یو زمان کې پر ځای شي. په دې معنی چې هر یو د پاره زمان ټاکل شوی دی. دغه د اوربند مسله یا آتشباس هغه وخت مطرح ده چې یو سیاسي نقشه د دولت قالب بندیسی د کله چې سیاسي نقشه جوړیږي د دولت سیاسي نقشه نو په هغه وخت کې آتش بس دی. دا هم زمان ویل دي او په دغه ډول ویل دي چې د میتر اوله یعنی زموږ ستاسي د ثور پر لسمه نیټه باید څه وسی؟ باید د متحده ایالات
او د ټولو متحدینو قوتونه د افغانستان ووزي. دا د متحده ایالاتو چې د ناټو په راس کې قرار لري دا هغو تصمیم دی. اوس نو که ناټو د متحده ایالاتو هوکړلیک نه مني یو سوال دی. هغه څه ته چې ناټو په دې وروستیو کې ځواب ورکړی دی وایي په ګډه تصمیم نیسو له امریکا سره. ښه، دا خبره که دغه هوکړلیک ناقص دی نو د هوکړلیک څخه خو د فبروري 2020 کال اوس خو خبرې 20 کال دی. دې تقریبا 2 میاشتې پاتې دي چې دا 14 میاشتې پوره سي. چې 14 میاشتې پوره سوه، په 14 میاشتو کې به ټول قوتونه په افغانستان کښې بهرنیان صفر سي. دوی د دا 1 کال په مودې کې، یعنی د فبروري نه د دې کال د جنوري هغه دی فبروري نه 13مه ده، تر دې وخته پورې دوی ونه توانېدل چې دا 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 هوکړلیک وګوري. هغه وخت به د خپل دغه سره خبرې کړې وای د ایالات متحده سره چې دا وکړلیک نه یوازې د ناټو لپاره څخه دا پوښتنه ده، بلکې پخپله د امریکا حکومت نوي حکومت ته هم دا پوښتنه مطرح کیږي که نه. خو پخواني حکومت دا مهال ټاکړی و، خو اوسنی حکومت وایي چې موږ د پاتې کېدو په اړه بیا غور کوو، ارزونه یې لا نه ده تمام. ښه، دا خبره د دغه ده، دا خبره د جو بایدن نه ده، دا خبره د سیستم نه ده، دا د افرادو خبرې دي چې یا په شرایطو پورې تړي او یا وایي چې موږ پاتېږو، یا د افغانستان دولت خواست کوي او غوښتنه کوي چې تاسو مه وځئ. که ووځئ خو رښتیا دوی د ستونزو سره مخامخ دي، لکه چې 40 کاله دوی دلې وه، بالاخره 40 کاله وروسته موږ و دې نتیجې ته ورسېدو چې برېښنا هم پوره وو. دا دا دوی سیستم په افغانستان کې ایجاد کړی دی. په هر صورت په ار کې جمهوریت ته، په ار کې امنیت ته، په ار کې هر شی شته. نو چې شته خو هغه څوک چې په ار کې دي د ارګ د زاویې څخه دا ویني، د ارګ څخه دا ټول شیان مطالعه کوي. دا چې په افغانستان کې د دوی په حضور کښې، یعنی د ناټو په حضور کښې، تر دې خو بده ورځ نه راځي. ناټو دې دا خبره نه کوي چې موږ د امنیت د تامین، که داسې علت وي چې دوی د القاعده نه بیریږي او وایي چې د افغانستان څخه القاعدې پر موږ حمله کړې، متحده ایالات وایي، زه اوس هم ورته وایم چې اوسامه د پاکستان څخه راووتی او تاسې هلته جنګ ورسره وکړئ، دی مو واژه، دی په افغانستان کښې نه و، یعنې د ده اصلي مقر په کوم ځای کې و، تاسې راتی به. ولې مهمه خبره دا ده چې هر جنګي قوت مقر لري، ځای لري، مکان لري. نو اوسامه هم ځای درلود، مکان درلود، د هغه نه به راوتی. تا ولې د پاکستان کې چې دا دې له منځه یووی مړ سو په هغه خاورې کې، نو هغو ته غږ نه کوې؟ کمزوری دې پیدا کړی دی او هر ورځ نوی نوی پلمې ورته کوي. دا جناب جبران صاحب د متحده ایالاتو خپل پلانونه دي. که داسې وي چې پلان دغسې جوړ وي، نو هغه خبره ده چې وایي چې پلمه مې ورته جوړه ده. دا د پلمې جوړېدو خبره ده. په دغه وختو کښې تر اوسه پورې امریکا داسې شاید نه دی وړاندې کړی، داسې ناظر یې نه دی وړاندې کړی او داسې قرینه او دلیل نه لري چې امریکایان او طالبان دي د دوی په مقابل کې ودرېږي. دا تړون خو د دوی ترمنځ دی. طالبان خو قطعا نه دي ویلي چې موږ د افغانستان د دولت په مقابل کې څه کوو یا نه کوو. په هغه تړون کې یوه کلمه هم د دولت په مقابل کې نشته. ټول تعهدات چې دي د دوی ترمنځ دي او ویلي دي چې القاعدې ته ځای مه ورکوئ، اړیکې د القاعدې څخه پرې کوئ، پردویو ته ځای مه ورکوئ، ستاسې د خاورې یعنی د افغانستان څخه به پر موږ باندې برید نه کېږي، موږ به نه تهدیدېږو، موږ او متحدین، یعنی خپل انډیوالان شي. اما د افغانستان د دولت په مورد کې دا چې جنګونه سوي دي، نو خو موږ یې وینو، خو یوازې طالب نه دی نو دقیقا در رسه بیا را گرزم. خیلی استاز، امریکا و متحدین سره یوه خوله دی او کنه یو بل ته غله دی استاز په نظر؟ بسم الله الرحمن الرحیم. جبران سپتا استا و جناب دادر سپتا و شنوار سپتا استاز تخنیکی همکاران تا و ده کابل نیوز تلویزیون در نوریدون کتا نیکی هیری لرم. سلامون و ایم السلام علیکم و رحمت الله و برکاتو. تیکی شک نشتا چه ده وشته می پیلی پر برکی دو سر امریکا او ناټو سره لږې فاصلې پیدا کړې دي. خو د دې سره چې د ډونالډ ټرمپ واکمني بیرته ختمه شوه او د ډیموکراتانو حکومت راغی، بیا دا انتظار کیږي چې ناټو او امریکا سره لږه همغږي وښایي. که څه هم
په ډیرو مسایلو کې د ناټو غړو هیوادونو د امریکا سره همغږي نه ده ښودلې. انګلستان، المان، حتی فرانسې هم د تودوخې کنفرانس، د بشري حقوقو سازمان نه د وتلو، همدارنګه د نړیوال روغتیایي سازمان نه د امریکا وتل دا غسې دي چې د دوی ترمنځ یو درس پیدا کړی و. خو موږ دا انتظار ایسته چې د یویشتمې پیړۍ په رابره کېدو سره به امریکا د یوازیني زبرځواک په توګه نوره نړۍ نه مني او اروپایان به خپلواک هیوادونه وي. خو او داسې بریښي چې د ترکیې د بلاسۍ د یرې نه اروپایي هیوادونه بیا د غلامۍ خواته روان دي، ځکه د امریکا موقف او د ناټو ورسره همغږي کورکورانه ډول باندې دا د دوی د دوی د خپلواکۍ د سلبېدو په معنا ده. ورنه هغه ګټې چې امریکا په دې جګړه کې ځان لپاره لري، ناټو یې په هېڅ صورت نه لري. او بیا په ځانګړي هغه هیوادونه چې امریکا ورسره په نړیوال سیاست کې یعنی د پارټنرشپ سیاست نه دی ګاللی. نو وګورو چې د ډونالډ ټرمپ د واکمنۍ نه وروسته د جو بایډن په واکمنۍ کې د ناټو همغږي رښتیا هم دوامداره پاتې کیږي او کنا بیا هم د امتحان د مرحلې په توګه باندې او هر یو کوښښ کوي چې د خپلو ګټو لاسته راوړلو لپاره دا ډول مواقف ونیسي. که څه هم د امریکا د وتلو په رابطه باندې نه د جو بایډن خبره ډیره سپینه او سپا ده چې دوی نه وځي، بلکې هغوی دا ویلي دي چې موږ به د طالبانو سره ترسره شوی هوکړه لیک یو بیا ارزونه وکړو. او دوی هم داسې صریحه خبره نه کړي چې موږ د امریکایانو سره په تمام معنا پاتې کیږو، ویلي چې موږ به په ګډه سره تصمیم نیسو. نو اقتدا د باطل پسې باطل وسی او امریکا چې دومره ډیره قوي نه ده ویلي چې موږ پاتې کیږو، نو د ناټو خبره هم په دې معنا نه ده چې رښتیا هم دوی به د پاتې کېدو پرېکړه کړي. او په هغه حالت کې چې بیا ګورو چې ځینې نور هیوادونه چې د ناټو د سازمان نه بیرون په امریکا په افغانستان کې قواوې لري، لکه نیوزیلند چې هغه په دې پوهیږي چې نور په افغانستان کې پاتې کېدل د دې لاملونه نشته او نه د امریکا لپاره ښایي چې د یو زبرځواک هیواد په توګه باندې د خپل هغه هوکړه لیک نه چې لکه دادر سپچیا دا ونه وکړه، دا د یو سیستم لخوا نه امدا شوی، د امریکا د ادارو لخوا نه امدا شوی هوکړه لیک دی. نو په دې ډول باندې که امریکا په افغانستان کې جګړې ته تداوم ورکړي، زه فکر نه کوم چې د ناټو په تداوم کې دی ګټه وشي. خغل استاد دقیقا چې خیر سیستم لاړ خلنه وسی، ولی دا د سیستم پریکړه بیا جو بایدن ته خیر دی منلو وړ نه وي، ځکه چې راتګ نه وروسته د صلح خبرې په ټاپه درېدلې دي، د پریک د توافقنامې د نقص خبرې هم کیږي، طالب څخه د امتیاز اخیستلو خبر هم کیږي، دې ته هم خبر کیږي چې زموږ ستراتیژیک ملګری افغانستان ته باید چې هغه حیثیت ورکړل شوی و نه ده ورکړل شوی، باید یې موږ بیرته ورکړو. نو بیا دلته خو د شخص مسله بیا را مطرح کی. د دې مذاکراتو هغه بهیر ته که موږ زیر شو، ما تقریبا یو نیمه میاشت دوه میاشتې مخکې دا خبره کوله چې حتی ستاسو په رسنیو کې مې کړی چې امریکا د افغانستان د خپلو پوځونو په ویستلو کې صادقه نه ده. هغه فرصت چې دوی ته د 11 سپتمبر د سیناریو په توګه را پیدا شو، دا په اسانه لاس نه ورکوي، بلکې د امریکایي ټاکنو نه د مخه د ډنډوري او پروپاګاندا ته اړتیا و چې امریکا پوځونه وباسي تر څو د طالبانو د جګړې د ختمولو په نوم باندې، نه دا چې د ختمولو اراده په توګه باندې هم په امریکا کې دوی یعنی رای لاس راوړي. او بیرته چې دوی په کوم ډول باندې د مذاکراتو بهیر پر مخ باندې بوته چې د افغان حکومت سره د طالبانو په غیاب کې کینی، د طالبانو سره د افغان حکومت په غیاب کې کینی، او هر یو باندې د بل په غیاب کې په هغه سره ناس لوري باندې فشار راوړي تر څو هم د لاس راوړنه ولري، هم پاکستان لاس راوړنه ولري. د مذاکرات په لومړي پړاو کې ما ویلو چې دلته به فشار په افغان حکومت وي، او ما غوښتل وشو چې افغان حکومت فشار تاسو وکړه چې افغان حکومت یې په داسې کړنو روان کړ چې په خپل ولس کې اغه ارزښت او وجاهت وته لا څور کړ. اوس په دویم پړاو کې ماوري شي ود په فشار په طالبان وي، ځکه چې امریکا خو د خپل پوزونو د وستلو په اراده کې نه ده، خو بلکې په یو شکل د اشکالو بغواړي چې د پوزونو پاتې کېدو ته یو رنگ ورکړي. کله چې په دویم پړاو مذاکرات کې د بین الافغاني تفاهم په نتیجه کې هم د تړتیا وړل شي چې طالبان او امریکا بیا په حکومتلیک باندې د هغه خط خال د هغه رنگ بیانولو پر چې څنګه به امریکا ته پاتې کیږي، د پراخ استخباراتي حضور په توګه
یا د سفارتي پراخه حضور پتوګه او یا د چپ گاون کې د خپل قواو پاتې کول په نوم باندې دلته په سیمه کې افغانستان ته نږدې افغانستان کې داخل کې ځینې ځایونو کې پوځي اډې د امریکا پاتې کېدل دا غسدي چې عام د دې له خوانه په طالبانو فشار وړي چې دې ته دوی تنکیری چې دغه وکړلیک کې ډیر هغه څه چې دوی کوم برداشت او تصور هغه څه هغه څه ځان لپاره غوښتنه وکړي او هم د آینده حکومت پر اړه باندې چې دلته د اسلامي حکومت ذکر شوی دی چې طالبان هغه څه اسلامي حکومت چې دوی کوم تفصیل لري او هغه اسلامي حکومت چې د خلیجی هیوادونو په ځمکه باندې امریکا د دیکتاتورانه نظام په توګه باندې سلري هغه امریکا کوم تصور لري او دغه څه بدیل او مثيل حکومت په طالبانو باندې منل دا چنی وهل د دې لپاره دی چې په دویم پړاو د مذاکراتو کې هم طالب د امریکا له خوانه بیا رو مددگار شي لګ وسندل شي او هم د حکومت له خوانه فشار راشي چې د اسلامي حکومت چې دا د افغانستان د ولس د قاتبه اکثریت غوښتنه ده په دې رابطه باندې دوی تساهل خو او لګ تنازل خو خو زه په دې باور يم چې نو اوس د دې وخت رسیدل شي ام د امریکا او د حضور آیات الفاتح حضور نه دا یو د طالبانو د منول ول نه دي بلکې د افغانستان د زیات او سیاسي او اطراف او وقشار لپاره د منول ول نه دي کې دی شي ک امریکایان رښتیا هم د خپل خو په پاتې کې دوه سره اصرار وکي او یا ناټو په دې رابطه باندې د امریکا سره سل په سل مواجه خط باندې همغږي وخی نو دا به د ناټو وجاهت هم په افغانستان کې خراب کی او په نړیوال اعتبار کې او هم د امریکا وجاهت خراب کی ځکه د زبردوا کې وټ لپاره چې بلاسه وی سزر وچی د دروغ او د پرونی وی خبرې نن د بلې خبرې سیاست کې دا خود کمزور هیوادونو ځانګړتیا به د وسیله بلاسه وادونه یو خبره او کړه او ټینګه خبره به کار وسی مننه خبر استاد ان شاء الله بیا راګرځم ظهیر صاحب دغه د پاتې کېدل او نو پاتې کېدل پرې کړم د کاته ولې خې دومره درانه وسی ولې دومره مچنه زنی تاسو په باور مننه جبران صاحب سلام تاسو ته درنو ګډونوالو ته محترم لیدونکو ته ګوره اصلا د امریکا او د ناتو ځواکونو راتګ افغانستان ته دا په څه منظور او اوس چې زی آیا په کوم دلیل زی آیا هغه مختنی چې دوی ملاحظه چلرو د لغه په ځای شي دي کنه دي افغانستان هغه وخت متاسفانه دا واقعیتونه دي د طالبانو په وخت کې دا د تروریزم په ځاله بدل شوی وو موږ دا غي وخت شاهدان او عیني شاهدان یو هغه وخت کې زمونږ وسلوال پوزونه نو اردو ډنګه شوی و زمونږ په دې د اردو په قشلو کې عربو چچنیانو اوزبیکو او د پاکستانی د اسلامي افراطي تنظیمونو لکه د جیش محمد شو لشکر طیبه شو لشکر جنگوي شو دا نورې نورې ډلې دا خو بیخی دیرو په دې زمکو کې ځای په ځای وو کله چې مات شو هم په دې دیوالو باندې شعارونه لیکل شوي وو په اردو باندې د دوی د خوان او ډیر دا او دغه د القاعده مسله چې د اسامه بن لادن غوښتنه یې کوله امریکا حتی طالبانو ته ویل دا موږ ته راوسپارئ موږ به بیا تاسو سره مرستې وکړو امریکا اړ شوه چې راغله چې افغانستان او خپل ځان دې ترګرو لشر نه خلاص ول شر کال خو شو خلاص نه کړو ملتونو د پریکړه په اساس باندې دل ترغ موږ دا نه شو ویل چې ولې دوی دا کار وکي یا اشغال دي موږ د نړیوالې ټولنې یو غړی هیواد یو دا څو پنځوس هیوادونه یو هیواد نشي اشغال کولای لکه نیوزیلند چې شپږ کسه عسکر لرودل نه دا د امریکا مستعمره ده نه دا اروپا ټوله د امریکا مستعمره خو په هر صورت دا بس به پرېږدو اوس هم خبر هماغه ده دوی ډارېږي په دې چې د طالبانو تر شا یو ځواک پروت دی چې دا طالبان دومره ګواښېږي او هغه د پاکستان هیواد دی استخبارات دي آی اس آی دی او طالبان اوس سپوری خو دا خبره پټوله ما اوس واغه ښکاره شو چې د مشرانی دی او کشرانی دی او د دوی اډی دی شوراګانې دی ټول عمل ته دی او دا ټټر پاکستان ورته وهلې چې تاسو مخکې موږ مترشای کني طالب په یوازې ځان باندې دومره ګواخ نشي کولای چې دا پنځله کا پاوز د افغانستان مات کی
یا دغه نن چې د دوی په مقابل کې ځنې ډلې خوانی تنظیمونه او ګواښونه کوي، نو طالب مونږ ګورو چې د لوی جګړو ته دوی ملاتړ کوي. زه هیڅ بښنه غواړم. یو دا ده چې او دا خبره اوس لازم ستاسو ځپل و، امریکا ونه شوه کولی له خپلو متحدینو سره چې په شلو کلونو کې ګویا ترهګر له افغانستان څخه ورک کړي، ترهګر که پرېږدو یوازې طالب یې ونه شوه کولی چې له منځه یوسي. دویمه مهمه مسله، که امریکا له دې نه ویریږي چې طالب ترشا پاکستان او یا هم د سیمې نور هیوادونه دي خصوصا پاکستان، بیا نو د افغان حکومت د افغان ولسمشر په توګه چې اول ستونزه باید موږ له پاکستان سره حل کړو، بیا امریکا ولې نه غواړي چې رښتیا هم د افغانستان ستونزه له پاکستان سره حل کړي چې دومره سرخوږی یې ځان ته جوړ کړی؟ په پاکستان کې خو یو ملکی دولت دی، یو نظامي اصلي قدرت د نظامیانو دی، او دغه جګړه هم نظامیان مخته وړي. هغه غوښتنې چې موږ لرو یا هغه پلوسه چې موږ لرو چې یا دغه غوښتنې یا احساس چې موږ لرو چې امریکا دې د پاکستان په وړاندې دغسې جدي اقدام وکړي، د امریکانو نه دا پوښتنه هم شوې ده زنو، وایي موږ هغسې لازم فشار که چېرته موږ پاکستان راولو، پاکستان یو اټومي هیواد دی، داسې نه چې دغه وسلی بلاخره هلته د افراطي مذهبي ډلې هم ډېرې زیاتې واکمنې دي، د دوی لاس ته ونه ولیږي، هلته هم دوی احتیاط کوي. اوس اندېښنه دا ده چې امریکا دوی کوشش وکړ چې طالبان یو سیاسي بهیر ته راګډ کړي، دا ډېره ښه خبره ده، افغانانو دپاره هم ښه خبره ده، د طالبانو دپاره هم ښه خبره ده. دغه دولت چې د دوی زندانیان خوشی کړل، د دوی ته د شرایط مساعد کړل، بلاخره دفاعي حالت ته دولت لاړ چې موږ به نور راته جنگ به نه کوو، د اوربند غوښتنه یې وکړل په دې امید باندې چې طالبان به هم د سولې په اراده او حسن نیت باندې راشي دې مذاکراتو ته، او بلاخره موږ به یوې نتیجې ته ورسیږو. ولې متاسفانه چې ګورو چې په تدریج سره طالبان د خپل موقف باندې کلک ولاړ دي، او دوی پوهیږي چې که موږ داسې په یو سیاسي بهیر کې ګډ شو، یو جمهوري بهیر کې ګډ شو چې هلته د قدرت واک د زعامت ټاکل او د مسایل د ملت په خوښوي، نو موږ هلته ځای نه لرو. بنان دوی اوس هم د هماغې موضوع نه خبرې کوي چې دوی باید دلته حاکم وي، که یو سیاسي بهیر کې ګډیږي هم برلاسي د دوی وي، نور سیاسي جهتونه چې دوی اصطلاح کاروي دا به د دوی په مشوره د دوی په خوښه باندې که چا ته حکومت کې ځای ورکاوه یا موقت شکل حکومتي یا عبوري، خو د دوی تر سرپرستۍ لاندې دا حکومت دوی نه مني. ځکه بیا لومړۍ پوښتنه، امریکا ته ولې دا تصمیم ډیر سخت ده؟ دواړه نه غواړي چې خفه کړي، هم طالب نه غواړي چې خفه شي او هم افغان حکومت نه غواړي چې خفه شي. یاد ښاغلي استاد او دغه صاحب خبره چې امریکا د دواړو لپاره سکنه، بلکې د خپلو د غټو ګټو د ساتلو لپاره سکه، دغه ډول په ویره کې دا او دغه ډول تصمیم باید په ګرانۍ په سختۍ ونیسي. امریکا او اروپایي هیوادونه او ناټو دوی اول خو همدغه اندېښنه لري د ځان دپاره، دوی پوهیږي چې دغه موجوده حالت کې چې د دوی حضور دلته شته، په دغه موجوده وضعیت کې طالبانو سره چې کومه هوکړه شوې ده، هغه هوکړه طالبانو نه ده پر ځای کړې. هغه درې اساسي موارد چې د القاعده او نورو ترهګرو سره د روابطو قطع کول دي، مثلا د خشونت او تاوتریخوالي کمول دي، او د حسن نیت او بامانه مذاکرات، یعنی د سولې په ارادي مذاکرات دونه دوی ډډه کړې. اوس هم هغه مذاکرات نو چې په داسې یو حالت کې دوی په خپل تعهداتو ته ژمن نه دي، نو چې دا امریکا مو وځي، اروپا مو وځي، او دلته جګړې نور هم شدت واخلي، او احتمالا فرض محال طالبان دلته حاکم شي، پر ډول چې دی، یا د زور لارې، یا
داخلي توتيو د سيزو دا نظام رنگ شي او وضعیت رامنځته شي نو بیا په هغه شرایطو کې د دوی دا شل کاله خواري مبس لاړه او هغه اندېښنه چې اوسې لري دا به بیا هم ځای پسې یوه لنډه تمه لرم انشاءالله بیا راګرځم درنو لیدونکو ستاسو ملتیا غواړم.